سلامونه وخت مو بخیر. نن چهار شنبه د زمریه ساده 8 نیټه ده. له شمشاد څخه د مهال وروستي او مهم خبرونه ګورې. په فایل کې د مهمو خبرونو سرچکې. د سولې لپاره جګړه ولسمشریزې ټاکنې د امریکا لپاره سره کرښه نه ده. د پخوا په توپیر د ملکي مرجوبلې په تړاو کې لوري د یونما راپور دروغجن بولي. روزانه بیش از 20 نفر از هموطن بیگناه ما را شهید میسازند. څلورمه یې پوره شوه. انتخاباتي کمپاینونه تته او سیالان غلي دي. او اروپایانو ته د ایران خبرداری، که تاسې مو ننګه ونه کړو نو موږ له خپلو ژمنو تیریږو. اوس هم بشپړ خبرونه. د سولې لپاره حکومتي پلاوی بشپړ شو. د سولې لپاره د حکومت وزارت ویلي د سولې لپاره یو 15 کسیز پلاوی وروستی شوی دی چې د افغانستان اسلامي جمهوریت استازیتوب به کوي. د دغه وزارت له لورې خپاره شوې اعلامیه کې راغلي چې دغه پلاوی کې سیاسي، قومي مشران او د ټولنې استازي ګډون لري. حکومت ویلي د داسې سولې غوښتونکي دي چې باعزته، دوامداره او د افغانانو د لاسته راوړنو ساتنه وکړي. په اعلامیه کې ټینګار په دې دی چې د سولې په تړاو راتلونکي ګامونه له امریکا سره په همغږۍ هوکړې ته رسېدای شي. امریکا ته سول سره کرښه ده او له ټاکنو ورته لومړیتوب لري. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد وایي طالبانو سره په ګڼو مواردو هوکړې ته رسېدلي او یوازې یو دوه مسایل پاتې دي چې هوکړه پرې وشي. خلیلزاد چې طالبانو سره هوکړه له احتمال پورته بولي وایي دوی به یې ملاتړ وکړي. خلیلزاد دغه راز وایي که هوکړه وشي چې امریکا له افغانستانه ووزي او شرایط برابر وي نو امریکایي سرتیری به دلته پاتې نه شي. ولسمشریزو ټاکنو لپاره کمپاینی سیالۍ او هممهاله د سولې لپاره هلې ځلې روانې دي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي شمشاد سره په تازه خبرو کې ویلي دوی ته له ټاکنو سوله لومړیتوب لري. بر ما خط سرخ شروع مذاکره و اولیت صلح است و در اون سیاست امریکا کدام تغییر نامده، اما در این زمان ما کمک های خود برای انتخابات شفاف دوام میدیم. در امریکا و طالبانو در بحث په موضوعاتو که و ډیره بحث پراون که موضوع افغانستان در بهرنیو ځواکونو وتل دی. خلیلزاد وایي که اړتیا نه وي او افغانان امریکا و نه غواړي نو دوی بدلته پاتې نشي. امریکا نمیخواهد که اگر ضرورت نباشه، خطر از افغانستان متوجهش نباشه و مردم افغانستان، حکومت افغانستان، اقشار مختلف افغانستان نخواهند که امریکا قوای شیجه باشه، امریکا اصرار نمیکنه که ما حتما باید اینجا قوا داشته باشیم. خلیلزاد وای په ګڼو موضوعاتو طالبانو سره هوکړې ته رسېدلي او یوازې یو یا دوه مسایل پاتې دي چې هوکړه پرې نه ده شوې. خلیلزاد په دې اړه ډېر توضیحات نه دي ورکړي خو زیاتوي که هوکړه وشي نو جزئیات به له خلکو پټ پاتې نه شي. له شمشاد سره د زلمی خلیلزاد د تازه خبرو پر جزئیات د همدې خبرې ټولګې نه وروسته مه هېروئ. افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استازی دوهې ته روان شو. زلمی خلیلزاد په خپل ټویټر لیکلي اسلام آباد کې هم لنډه دمه لري خو دا چې له چا سره ویني په اړه یې څه نه دي ویلي. د خلیلزاد په ټویټ کې دا هم لیکل شوي که دوحه کې طالبان د سولې په تړاو خپلې چارې منظمې کړي نو امریکا به هم خپل مسؤلیت ادا او هغه هوکړه به نهایي شي چې موږ پرې کار کوو. خلیلزاد همداراز کابل کې خپل وروستی سفر د خپل ماموریت تر ټولو ګټور ګڼلی دی. ولسمشری مڼۍ د ملکي تلفاتو په تړاو د یونما هغه راپور رد کړ چې له مخې یې 13 سلنه مرګ ژوبله افغان امنیتي ځواکونو ته منصوب شوې وه. ارګ په یونما غږ وکړ چې د معلوماتو په راټولولو کې دي له دقت کار واخلي او خپل راپور دي په اسنادو برابر جوړ کړي. ولسمشری مڼۍ وایي ملکي مرګ ژوبله ولسمشر ته سره کرښه ده او د مخنیوي په موخه یې له هرې ممکنې لارې کار اخلي. ارګ د ملکي مرګ ژوبلې اصلي عاملین طالبان خو هغوی بیا ور له مخې د راپور له حقیقت لري بللی. ملکی مرګ ژوبلې په اړه د یونما د تېرې ورځې راپور د ارګ له غبرګون سره مخ شو او ناقص یې وباله. ولسمشری مڼۍ وایي د یونما د راپور په اړه ځینې ملاحظات لري چې څه ډول معلومات راټولوي او د ارقامو منابع یې د اعتبار وړ دي او که نه.
طالبا روزانه بیش از 20 نفر از هموطن بیگناه ما را شهید می سازند. این آمار ارقام در گزارش یونما در کجا ذکر شده؟ آیا یونما پاسخ داره که چگونه آمار ارقام از ثبت از اینا می مانه؟ آیا ما اعتبار کرده می تانیم که یک گروه که در 3 روز می تانه 60 نفر ما را شهید بسازه در 6 ماه تنها 500 نفر شهید ساخته؟ صدیقی وای طالبان لتیرو اتلسو کلونو راهیسی افغانستان ورانوی او د خلکو وژلی اصلي موخه ده او د ملکی مرګ ژوبلې اصلي عاملین هم دوی دي. په دغه تیرو اتلسو کالو کې د هیواد ورانۍ د خلکو وژنه د دوی اساسي هدف دی. په دې وروستیو کې د افغان حکومت او طالبانو له لوري د عملیاتو او بریدونو په مهال ملکی وګړو ته درنه مرګ ژوبله اوښتې، خو هغه څه چې له تیرو 3 کلونو دوام لري هغه بیا د پرله پسې تېروتنو دوام ده چې له ملکی وګړو قرباني اخلي. د ټاکنو سار بنسټونه هم په ولسمشریزو ټاکنو بې باوره دي. باور دا دی چې ټاکنیز کمیسیونونه نه دي توانېدلي له مهالویش سره سم خپل کارونه چمتو کړي چې دا به ټاکنې له ګڼو ستونزو سره مخ کړي، خو ټاکنو کمیسیون بیا وایي چې د دوی کارونه سم دي. که ټاکنو ته ورځې کمیږي اندېښنې هم زیاتېږي. کمرنګ کمپاینونه د ټاکنو لپاره په چمتووالی او مدیریتي ستونزې هغه عوامل دي چې د راتلونکو ټاکنو په ترسره کېدو ورسره بې باوري زیاته شوې. ټیفا د کمیسیون کارونو ته په کتو د دې اندېښنه ښیي چې راتلونکي ټاکنې به له ستونزو خالي نه وي. اگر کمیسیون مستقلانه عمل کنه، بیطرفانه عمل کنه و مسلکی برخورد کنه خوب، د غیر از او اگر همین قسم رهبری شه توسط ملل متحد و حکومت افغانستان، ما چالش هایش بیشتر میدانیم، چون جامعه جهانی اراده برگزاری انتخابات شفاف نداره. فیفا هم د ټاکنو پر روانه پروسه او په ټاکنیزو کمپاینونو جدي نیوکې لري، وایي په دې برخه کې کارونه ښه نه دي. کمپاینونه له بده مرغه ډېر پس روان دي. په کابل کې موږ ته شاهد یو چې فقط 2 غونډې نیول شوي دي، هغه هم د 2 ټکټونو له خوا نه، نو ټکټونه تقریبا بسي آرام او ساکت ښکارېږي، او دوی دغه سکوت په ټولنه کې یو عالم پوښتنې مطرح کړي دي. په ولایت کې میدان وکړه چې په ولایت کې په استثنا د ولسمشر د ټیم چې دولت ساز یا دولت جوړوونکی ده، د ډاکټر اسد الله هغه پر رهبری باندې کوم ټیم سره، او په ځینې حالاتو کې د اتمر صاحب ټیم نور موږ همکارانو موږ ته راپور نه درکړی چې هغوی دفترونه جوړ کړي یا کمپاینې سره کړي. ټاکنو کمیسیون بیا له تخنیکي اړخه د خپلو کارونو ډاډ ورکوي، خو د امنیت له اړخه په امنیتي سکتور یو څه بې باوره دي. نوماندان اوس حق لري چې 45 ورځې نور کمپاینونه وکړي، او له ټاکنو مخکې 48 ساعته د سکوت دوره ده چې له هغې وروسته به د ټول هیواد په کچه ټاکنې ترسره شي. فیفا اندېښنه لري چې د سولې او ټاکنو پروسه یو له بل سره تقابل کې ده، او باید په دې تړاو حکومت او نړیواله ټولنه وضاحت ورکړي. فیفا د ټاکنو او سولې ګونګ حالت ته په کتو اندېښنه کېده چې افغانستان کې څه روان او څه به کېږي. فیفا وایي چمتو ده چې د ولسمشریزو ټاکنو نمایندانو او حکومت ترمنځ منځګړیتوب وکړي. د سولې بهیر، سیاسي او امنیتي وضعیت او ټاکنې په یو ډول نه یو ډول تقابل کې واقع شوي چې پر کمپاینونو یې منفي اغیزه کړې ده. فیفا اندېښنه لري چې نړیوالې ټولنې د ټاکنو برخه کې ځان ګوښه نیولی او هغه مسؤلیتونه چې ورته راجع کېږي ځان تیر راوړي. ما خواستار یا خواهان یک توضیح دو جانبه حکومت افغانستان و جامعه جهانی در مورد صلح و انتخابات هستیم. متاسفانه که برخورد های دوگانه خصوصا از طرف جامعه جهانی و بعضی از کشورهایی که در قسمت اثرگذار هستند وضعیت گنگ و مبهم ساختن. فیفا ادعا کوي چې په ولایتونو کې د حکومت سربیره د ولسی جرګې او ولایتي شوراګانو غړي د ټاکنو کمیسیون په دفترونو کې لاسوهنې کوي او د خپلې خوښې مقررې کوي. فیفا وایي د ولسمشریزو ټاکنو نوماندانو د تحریم ګواښ کړی چې دا یو حقوقي نه بلکې سیاسي موضوع ده او اړتیا ده چې ولس ته وضاحت ورکړل شي. کاندیدای ما فعلا تقسیم خونسرد معلوم میشن، دلگرمی ندارند، به نحو عقب نشینی میکنند و اینا میفهمه که بالاخره اصل دلیل چی است. مسئله که مطرح میشه در بعضی حالات تهدید برای تحریم انتخابات یا مسئله که باید روی توافق صورت بگیره، ما این در حد مشکل و بغرنگ نمیبینیم که اینها حل نشود. فیفا د نوماندانو ترمنځ سیاسي اجماع پر رامنځته کولو ټینګار کوي او چمتو ده چې د حکومت او نوماندانو ترمنځ منځګړیتوب وکړي څو د دوی ترمنځ شته بې باوري ختم کړي.
ټاکنو ته شرایط نه دي برابر او باید سولې ته لومړیتوب ورکړل شي. د سیوري یا سایه په نوم تازه رامنځته شوی پارلمان له امریکا غواړي چې د سولې په تړاو د پردې تر شا ټول مسایل باید له افغان ولس سره شریک شي. د دغه پارلمان غړي یو سپارښتنه دا وه چې طالبانو سره د سولې خبرو لپاره دي د جګړې قربانیان مخکې شي، نه هغه کسان چې شخصي ګټو ته پر ملي هغو ترجیح ورکوي. په افغانستان کې د لومړي ځل لپاره سایه یا د سوري په نوم پارلمان رامنځته شو چې 155 غړي لري او ټولې د ملي شورا د 15مې او 16مې تقنینی دورې استازي دي. د دغه پارلمان د جوړېدو موخه له ملي شورا سره مرسته او د اصلاح لپاره پر چارو نیوکه ده. مجمع به عنوان یک پارلمان سایه جمع شدیم تا بتوانیم پارلمان جدید را کمک کنیم، از تجارب و مشوره های ما آنها استفاده بکنند. د دې پارلمان غړي وای افغانانو ته د دې زمينه نه د برابر چې ټاکنو کې ګډون وکړي او باید د دې پر ځای سولې ته ترجیح ورکړل شي او داسې کسان دي د سولې خبرو لپاره معرفي شي چې د خپل شخصي ګټو پر ځای ورته افغانستان لومړیتوب لري. یو نمایشي انتخابات بوي خا خبره ده چې د سولې د انتخابات پر ځای سولې باندې کار وشي. هغه متظرین چې روزانه دوی شهیدان ورکړي پاملونه ختم شوي دي، دغه استاذ لار سیال ته خبرې کوي نه د پرمایشتي خلک چې همیشه د ځان په خاطر باندې تللي دي نه د ملت په خاطر. زمینی انتخابات به هیچ صورت مساعد نیست و از جامعه بین المللی و از نیروهای خارجی خواهشمندیم تا به مردم افغانستان در مورد صلح تمام مسائل واضح کند. دلته د ولسمشری ټاکنو پر نوماندانو هم نیوکه وشوه چې ګنې ځانونه یې نومولي خو له اساسي قانون خبر نه دي. د ځینو ټیکټونو شریکانو د قانون خلاف د اجرایه ریاست او صدارت څوکۍ وړاندیزونه کړي دي چې د ملک په ساتخه دوی ځانونه کاندید کړي دي، اما د قانون نه خبر نه دي. څوک صدر زمي غواړي او څوک اجرایه ریاست غواړي او آیا دغه راتلونکي موږ ته تعین کړي چې دوی د اساسي قانون نه هم خبر نه دي. په افغانستان کې دا لومړی ځل دی چې د سایه یا سوري په نوم پارلمان رامنځته کیږي، خو په نورې نړۍ کې داسې پارلمانونه فعال دي او د حکومت له لورې ملاتړ کیږي. افغان حکومت که د مخدره توکو پر وړاندې د مبارزې برخه کې تلفات لري، لاسراوړنې هم د پام وړ دي. د کورنیو چارو وزارت د مخدره توکو پر وړاندې د مبارزې موینیت وایي سلګونه قاچاقبران نیولي، خو د دوی 500 پولیسو ته هم مرګ ژوبله وخته ده. د سرچینې د معلوماتو له مخې د عملیات په تیرو 15 میاشتو کې شوي دي. د کورنۍ چارو وزارت د نشې توکو پر وړاندې د مبارزې موینیت د تیرو 15 میاشتو لاسته راوړنې له رسنیو سره شریک کړي. دغه موینیت وایي په تیرو 15 میاشتو کې د 1500 په شاوخوا کې قاچاقبران نیولې چې خزینه او بهرني قاچاقبران هم پکې شامل دي. د نشې توکو پر وړاندې د مبارزې موینیت د قاچاقبرانو تر څنګ د نشې توکو کاروباریانو ته د 250 میلیونه ډالر په ارزښت زیان اړولی دی. مزنونی کې د عملیاتو ذکر شوه 1545 نفر است که 9% افزایش نسبت به ماهای قبل سال قبل نشان میده. در این دسکری ها قاچاقبرای بزرگ هم به تعداد 2 نفرشان دسکر شدند که خوشبختانه ما آخرین اطلاعی گرفتیم یک از قاچاقبرای بزرگ به 3 سال مجازات از طریق محکمه استیناب عدلی قضایی به جزا محکوم شده و از قشر اوناس هم 42 نفر با تاسف درگیر مواد مخدر بودن که اونا هم توقف شدن مطابق قانون. د اورتق په خبره کې په نړیوال کچه د نشې توکو تقاضا کم شي نو دلته به هم کرکیله اغیزمن شي و دیگه تقویت همکاری های استراتژیک با کشورهای همسایه منطقه فرا منطقه. شما در جریان هستین، موزل مواد مخدر موزل ملی نیست، بود بین المللی داره. اگر تقاضا در منطقه و جهان با استعمال از یک کاهش پیدا بکنه یقینا در اینجا دیگه تولیدش هم پایین میاد. د مخدره توکو پر وړاندې د مبارزې موینیت دغه راز خپل راتلونکی پلان له رسنیو سره شریک کړ چې هغه کابل ښار کې په نشې توکو د روږدو کسانو مناسب ځای ته راټولول او د نشې توکو د پروسس په مرکزونو عملیات دي. د کونړیانو رایه دا ځل په لیکلي تضمین ده نه په تشو ژمنو. کونړ کې ځایي استازو او خلکو داسې مهال له نظام ناخوښي وښوده چې تازه د نویو ولسمشریزو ټاکنو لپاره کمپاینونه ګرم دي. هلته ولسونه او د ولسونو استازي وایي اوسنیو چارواکو ورسره یوه ژمنه نه ده عملي کړې. مشرانو جرګې کې د ولسونو استازي طیبتا وایي کونړ ته یوازې د نامنویو پروژې راوړل شوي چې د بېلابېلو لوریو ملاتړ ورسره دی. محمد زمان سهیل پرې راپور لري. دلته د کونړ ولایتي شورا انګړ کې د ولسونو استازي او ولسوالیو قومي مشرانو او ځوانانو سره جرګه شوې چې د راتلونکي لپاره تصمیم ونیسي.
وی وی حکومت ور سره په هیڅ شجمنه وفا نه د کړی. متاسفانه چې هغه وادي او هغه ژمنه چې د ګنر د رسونه شوی د اوسه پورې پاک هیڅ اقدام نه شوی. تر هغه تقریبا چې څلور میاشتې پنځه میاشتې مخکې ګنر ته راغلی وو، ګنر کې هم موږ سره تعهدونه وکړل، وادي وکړې، بیا هم په هغې ونه درېدې. په مشرانو جرګه کې د ګنر استازی بیا ډاګیزه وایي چې ګنر ته یوازې د جګړو پروژې راوړل شوي دي. یوازې موږ ته اوس د داعش او د طالبانو پروژه مخکې شوې ده. حکومت مستقیما د طالبانو نه حمایت کوي، امریکایان د داعش نه حمایت کوي. زموږ په سلګونو کورونه وسوځل، زموږ ورونه او خویندې چې کوم دي مهاجرین کړل، نو موږ خو د دې حکومت د هیڅ قسم راضي نه یو. ولسونه وایي حکومت یې هیڅ برخه کې غږ نه دی اورېدلې او ټولې ژمنې یوازې د کاغذ پر مخ پاتې دي. هیڅ ګټې دلر د کی خلکو چې خلکو چې د پونر سین محکم خو هیڅ نشته. اګه دې لاري ختم شېلې اګه لاري به تاسو سیمې ورولې دا وزیر صاحب کوم حساب ورته ته مونږ ته یو داسې غنټاري صاحب راکښ پکړن کړه ته لګاو مونږ کونه د سیاسي ځختونو لرو لکه سینې چې د ملک اقتصاد برابرې خو مونږ کونه برابر نه کړ د ولسونو د استازي او بیلابیل اشاروي دا ځل به هغه ترای ورکوي چې په لیکلې بنل ولسونو سره یې غوښتنې تضمین کړي. محمد زمان صاحب، شمشاد رادیو ټلویزیون، کونه. وسام اقتصادي خبرونه د اوایدو راټولول او اسری کول لپاره د مالیه د تصفیه پروسه برېښنایی کیږي. مالیه وزارت وایي د دغه پروسې په برېښنایی کولو سره به نه یوازې اواید لوړ شي، بلکې د مالیه د تصفیه پروسه کې به هم اسانتیاوي رامنځته شي. خصوصي سکتور د اظهار لیکونو او مالیه د تصفیه برېښنایی کول ستایي، خو نیوکه دا چې لوړ او ناعادلانه ټکسونو د پانګې فرار ته زمینه مساعده کړي. مالی وزارت دا وایدو راټولولو پروسه برېښنایی کوي څو د مالی د تصفیه پروسه اسانه او عصري شي. د دغه پروسې برېښنایی کولو سره تمه کیږي چې د کورنۍ او وایدو پر راټولولو کې اسانتیاوي رامنځته او د فساد مخه ونیول شي. می سیستم قسمی است که تمام مالیاتتان سنجش میکنه. شما یک ارقام داخل میکنید، جریمه مالیاتیتان سیستم سنجش میکنه، مالیاتتان سیستم سنجش میکنه، تمام موضوعات سیستم سنجش میکنه و پس برتان میمیته که اینی مالیه شد و اینی جریمه شد. خصوصی سکتور د مالی د تصفیه برېښنایی کول غوره اقدام بولی، خو نیوکه داده چې له سوداګرو او صنعتکارانو بیلابیل ټیکس او لوړې مالیه اخیستل د پانګې د فرار لامل شوی. اما زمون په ملک کې چې څلوېښت کاله جنگ دی، په موږ هماغه قوانین تطبیقیږي او هماغه مالیه باید ورکو او هماغه ټیکس باید ورکو چې په داسې یو آرام ملک دی چې هلته ډېر زیات سهولتونه دي. ای دولت باید رایی را جور کنه و عدالت تأمین کنه. یک چیزی که به عدالت استوار نباشه تو از پیش ما مالیه میگیری، خدمات برای ما انجام نمیدی، ما چه قسم مالیه میتم نمیتم برای تو. هیواد که صنعتی ټولنی په دودیز ډول فعالیت کوي، له همدې عمله د اظهار لیکونو آنلاین سیستم لا هم پیچلی یادیږي. غوښتنه دا ده تر څو اظهار لیکونه اسانه او بیلابیل سکتورونو لپاره تجزیه شي او د تطبیق لپاره یې بیلابیلو سکتورونو ته پوهاوی ورکړل شي. اظهارنامه که فعلا موجود است، اظهارنامه بسیار مغلق است. اگر اظهارنامه تغییر نکنه، سهولتات ایجاد نشه، تا به حال هم صنعتکار یا بخش های دیگه سکتور خصوصی هنوز قادر به خانه‌پوری انمی اظهارنامه نیستن و به کمیشن کارا مراجعه میکنه. افغانستان که د مالی تصفیه پیچلی او زمانگیر یادیږي چې د عوایدو راټولولو کې فساد ته لاره خلاصه کړې. د نوي سیستم په پلي کولو سره تمه شته چې نه یوازې مالیاتي محاسبې دقیقې او شفافې شي، بلکې خلکو ته اسانتیاوي رامنځته شي تر څو هر وخت او هر ځای کې په آنلاین ډول خپلې مالیې تصفیه کړي. ولسی جرګې د نیمایي مالی کال بودیجه رد کړه. د وکیلانو دلیل دا و چې د یو شمېر پروژو پیسې تنقیص شوې دي، خو مالی وزارت وایي هغه ادارې چې د بودیجې د لګښت وړتیا یې نه درلوده پیسې هغو برخو ته لیږدولي چې اړتیا ورته لیدل کېده. د دیارلس سوه اته نیم مالي کال نیمایي بودیجه چې د ولسي جرګې په اختصاصي کمیسیونونو کې تر بحث لاندې وه، د تایید او رد لپاره د ولسي جرګې تالار ته وړاندې شوه چې دغه بودیجه ډېرو وکیلانو غیر معیاري بلله. تغییرات وارده در بررسی بودجه ابراز نگرانی کرده و تغییرات وارده در سند بودجه را در همسویی به منافع ملی نمی‌دانستند. سند بودجه متاسفانه با در نظر داشت شرایط کشور، شرایط خصوصا شرایط اقتصادی در نظر گرفته نشده. کاملا این بودجه یک بودجه غرض آلود و کاملا سیاسی و کاملا انتخاباتی چی شده ساخته شده.
مالی وزارت بیا وای دغه بودیجه د افغانستان وضعیت ته په کتو برابر شوی او د هغو پروژو پیسې چې ادارو یې د پلي کولو وړتیا نه درلوده نورو برخو ته لیږدول شوي دي. ادارات کې توانای مصرف نداشتن، اما چیزی فیصدی که پایین تر از 50% بود اونا را ما سپشون گرفتیم، اونا را پولش را گرفتیم، پس با یک جای دیگه که دوجه ضرورت بیشتر بوده دوجه تخصیص دادیم. لدغه ټول بحثونو وروسته د نیمایی کال بودیجه رای اچونې ته وړاندې شوه او د وکیلانو له لوري د رایو په اکثریت رد شوه. با تایید کارت سبز به رد کارت سر 14 کارت سبز با استثناء 14 کارت سبز بودیجه وسط سال رد شد. په ورته وخت کې ځینو وکیلانو د ملکی تلفاتو د کچ په لوړوالي هم خبرې وکړې او له حکومت یې وغوښتل چې د عملیاتو پر مهال ملکیانو ژوند ته پام وکړي. عملیات کوي خو وروسته د هغه څخه د څو ساعتو بعد یا د څو ورځو بعد بیرته هغه سیمه د دوی د کنټرول څخه وځي، یوازې تلفات و ملکي وګړو ته اوړي. د دغه ملکي وګړو د تلفاتو مخنیوی باید وسي. تشدید عملیات نظامی باعث ازی شده که در سر تا سر کشور در نقاط مختلف باعث جان گرفتن جان صدها تن از نیروهای نظامی و غیر نظامی شود. تازه په غربند او د روزګان په یو شمېر ولسوالیو کې د افغان ځواکونو په هوایي بریدونو کې ملکیانو ته مرګ ژوبله اوښتي چې سپینګیري او ماشومان هم پکې شامل دي. د کلیو او بیارغونې پراختیا وزارت په پام کې لري چې راتلونکو 15 کلونو کې به 100,000 کاري فرصتونه برابر کړي. یادو کاري فرصتونو کې به 80% ونډه د هغو ښځو وي چې د لاسي صنایعو په برخه کې وړتیا لري. چې چلتون ماڼۍ کې د کلیو او پراختیا وزارت لخوا درې ورځنی نندارتون جوړ شوی چې د ښځو لاسي صنایع او خوراکي توکي نندارې ته وړاندې شول. اوس هم یو څو سپورتي خبرونه. افغان فوټبال شپاړس کلنو د مرکزی آسیا په سیالیو کې لومړی ماته له ازبکستان وخوړه او سبا پنجشنبه به خپله 15مه لوبه له تاجکستان سره کوي. ملي شپاړس کلنو په څلورو لوبو کې ایران او ترکمنستان مات کړی، له ازبکستانه یې ماته خوړلې او له قرغزستان سره یې سیالۍ برابره کړې. دا لوبې د تاجکستان په کوربتوب کېږي چې د افغانستان په شمول نور پکې د مرکزی آسیا هیوادونه برخه لري. ټاکل شوی افغانستان د کوربه هیواد سره سیالۍ وکړي. د افغان کرکټ الف لوبډلې روزونکی انډي مولز وایي د افغانستان کرکټ د پرمختګ په حال کې دی. نوموړی د بنګلادیش الف لوبډلې خلاف د افغان الف لوبډلې مشر روزونکی و او نن له لوبډلې سره کابل ته راستون شو. ملي الف لوبډلې له بنګلادیش څخه د څلور ورځنیو او یو ورځنیو لوبو کپونه راوړل. روزونکی انډي مولز وایي بنګلادیش خپله الف لوبډله دومره قوي جوړه کړې وه چې د نړیوال جام 15 لوبغاړو ته په خپل ترکیب کې ځای ورکړی و، خو افغان لوبډلې ښې سیالۍ وکړې. د بنګلادیش لوبډله ډیره پیاوړې وه. په ځانګړي ډول تر څلور ورځنۍ لوبو وروسته هغوی خپل ترکیب ته د 15 لوبغاړي هم واخیستل چې په نړیوال جام کې د بنګلادیش لپاره سیالۍ کړې وې. آسټرالوي کرکټر انډي مولز چې اوس د الف لوبډلې روزونکی او د ملي لوبډلې د غوراوي کمیټې غړی دی وایي افغان کرکټ د پرمختګ په حال کې دی. د افغانستان راتلونکی پیاوړی او روښانه دی او دا ماته مهم څه دي. زیات ځوان لوبغاړي شته چې ملي لوبډله به پرې لا پیاوړې شي. لوبډل مشر ناصر جمال وایي د بنګلادیش الف خلاف د لا ښو سیالیو تمه وه، خو ورښتونو د دوی د ډیرو ګټو مخه ونیوله. دا د افغانستان د کرکټ لپاره یو ډیر ښه خبر دی چې زموږ ایل ټیم یا د الف لوبډله ښه ځلیږي او په هغه کې ځوانانو ته برخه ورکول سوې وه او هغو ګډون پکې وکړ. کرکټ بورډ وایي په تیر سفر کې ځوانو لوبغاړو ښې وړتیا وښودي چې د ملي لوبډلې د پیاوړتیا لپاره یو زیری دی. خو بدبختانه هغه یو میچ ګټلی میچ و باران خرابه کړ، خو دې کې چې زموږ نوي ځوانان سي ابراهیم زدران، ګوربز، دغسې بالینګ کې نوین امین چې ډېر ښه وځلېدل. افغان کرکټ الف لوبډلې له بنګلادیش الف لوبډلې سره د 15 یو ورځنیو او دوو څلور ورځنیو لوبو لړۍ پای ته ورسوله او د چهارشنبې په سهار کابل ته راستنه شوه. اوس هم د ما او له دمې وروسته بهرني خبرونه. د خبرونو دوام ته ښه راغلاست.
که اروپا پر اټومي تړون لګیدلی بندیزونه خوندی نشي کړای، ایران له خپلو ژمنو تیریږي. د ایران بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف وایي له اروپایي ټولنې سره یې همدا تړون و چې که د امریکا له لورې دغې تړون ته زیان رسیږي هغوی به یې ساتنه وکړي. ظریف همداراز له اروپایي ټولنې د نورو لارو چارو د لټولو غوښتنه وکړه او آن له دې تړون د وتلو خبرداری هم ورکړ. ایران د اټومي تړون په خوندیتابه کې د اروپایي هیوادونو تضمین غواړي. تهران اندېښنه ښیي چې ګواکې د امریکا بندیزونه به د اټومي تړون د ماتېدو او پای ته رسېدو لامل شي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف وایي اروپا باید هغه ژمنې پوره کړي چې د اټومي تړون په پیل کې کړې وې. د تړون دا وسایل د هغې نقلیه واسطې بڼه لري چې اروپا د خپلو ژمنو پوره کولو په لار بیایي، خو دا تړون تر هغې سرته نه رسېږي چې د امریکا رضایت پکې نه وي شامل. اروپا اړ ده چې خپلې ژمنې پلي کړي او د امریکا تقاضاوې ونه مني. جواد ظریف همداراز دا خبرداری هم ورکړ چې که اروپا د تړون خوندیتابه ته پاملرنه ونه کړي دوی به له خپلو ژمنو په شا شي. د اوسنیو شرایطو پر بنسټ که اروپا خپل اړین اقدامات ونه کړي د ایران حکومت به درېیم اقدام پلی کړي او تړون ته به د خپلې ژمنتیا کچه راټیټه کړي. ظریف همداراز وویل که غوښتنې ونه منل شي د تړون د خوندیتوب تضمین نه وي، آن کولی شي له تړون هم ووځي. اخو اروپایي هیوادونه یو لور ته د امریکا دریځ ته اندېښمن دي او بل لور ته په اټومي تړون کې پاتې کېدل خپل مسؤلیت بولي. د شمالي کوریا او امریکا ترمنځ به مذاکرات یو ځل بیا پیل شي. د امریکا بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو وایي له خپل کوریایي سیال سره یې خبرې شوي او دغه مذاکرات به ډېر ژر ترسره شي. پامپیو وایي د دواړو لورو ترمنځ خبرې اترې به د کوریا ټاپو وزمې د بې وسلې کولو په تړاو وي. پامپیو دغه خبرې وروسته له هغې وکړې چې د شمالي کوریا د امنیت شورا سلاحکار خپل امریکایي سیال ته تېره اونۍ ویلي وو چې هڅه کوي بیا مذاکرات برابر کړي. پامپیو دا خبرې داسې مهال کوي چې شمالي کوریا یو ځل بیا د توغندیو ازمایښت پیل کړی او نن سهار یې دوه لنډ واټن ویشتونکي توغندي ازمایلي دي. د بریتانیا نوي لومړي وزیر ته د شمالي ایرلند موضوع تر هر څه لومړیتوب لري. د شمالي ایرلند پولي قضیه د بریکسټ په هوکړه کې تر ټولو ستره ستونزه جوړوونکې موضوع وه. تازه بوریس جانسن له ایرلند سره پر پوله فزیکي موانع لرې کول غواړي. جانسن غواړي چې په ایرلند کې د ګډ حکومت پالیسۍ پلی کړي. هغه له خپل ایرلندي سیال سره د ټلیفوني خبرو پر مهال ژمنه وکړه چې له اروپایي ټولنې وتلو وروسته به د بریتانیا او ایرلند پر پوله موانع لرې کړي. له بل لوري بیا د ایرلند لومړی وزیر وایي د بریکسټ د بلې هوکړې په اړه به خبرې پیل نه شي او بریتانیا باید بدیل تدابیر ونیسي. خبری ټولګه مو همدومره وه، خو اوس تاسې را بولو له زلمی خلیلزاد سره د شمشاد تازه خبرو ته.